ملګرو ملتونو د افغانستان د پاره په ملګرو ملتونو کې استازی فائق ټاکلی، خو اسلامی امارات شاهین ورته انتخاب کړی. اسلامی امارات فائق نه مني او ملګري ملتونه بیا شاهین نه مني. بل خواته ملګري ملتونه وایي چې موږ د افغانستان د پاره ځانګړی استازی ټاکو. اسلامی امارات د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره مخالفت لري. دلیل دا بولی چې یونما کله چې دلته استازیتوب لري ضرورت نسته چې دایمي استازی باید ملګري ملتونه بل هم دلته ولري، او دا د دې معنا ورکوي لکه افغانستان چې نړۍ ته بې ثباته ښیاست. ځانګړي استازی عموما په هغه هیوادونو کې ټاکل کیږي چې هغه هیواد ثبات نه لري او یا هم امنیت هلته وجود نه لري. خو دا هغه موضوع ده چې نن دواړه خواوې یو له بل سره مخالفت لري. دا چې په ملګرو ملتونو کې باید څوک د افغانستان استازی وي، او آیا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو دایمي استازی وټاکل سي که نه، د نن شپې باس مو پر همدې ده. سلام، زه روح لال زیم او تاسو ته تاوده باسونه وړاندې کوم. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي: ښاغلی قاضي محمد حسن حقیار، حقوقي او سیاسي کارپوه. بل میلمه راسره سیاسي شنونکی ښاغلی وحیدالله غازی خیل، څېړونکی او تاریخ پوه ښاغلی ډاکټر حلیم تنویر. تاسو ښه راغلاست، وایم خیر لاس پروګرام ته. تنویر صاحب، ولې ملګري ملتونه د افغانستان څوکۍ اسلامي امارات ته نه ورکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام به شما و بیننده عزیز، همچنان به میهمانان گرامی در این برنامه خدمتتان عرض کنم که تعیین نماینده دائمی بر افغانستان از طرف سازمان ملل متحد خودش یک پرسش برانگیز بوده که قبلا هم در یکی از مصاحبه خدمتتان عرض کردم. سر از اون موضوع میم، فعلا موضوع شاهین و فائق است، چرا انتخاب امارت اسلامی را سازمان ملل نمیپذیره؟ این گپ است. تا وقتی که امارت اسلامی را به رسمیت نشناسن، صلاحیت تعیین نماینده افغانستان در ملل متحد باید دولت افغانستان داشته باشه. در صورتی که دولت افغانستان این صلاحیت نداشته باشه، و آنان یک نماینده را که هیچ پس منظر هم نداره و هیچ بنیاد هم نداره او را انتخاب میکنه، خودش به ذات خود یک سوال است. این را باید وزارت امور خارجه با ملل متحد در تفاهم برسه و برشان بگوید که در صورت شما انتخاب میکنین، آیا از لحاظ حقوقی کار درست است؟ اگر میگن ثبات وجود نداره، پس چرا شما نماینده تعیین میکنین؟ خود تعیین نماینده بر افغانستان در صورت که ثبات سیاسی در افغانستان وجود داشته باشه، این سوال برانگیز است که شما چی حق دارین که نماینده تعیین کنین؟ آیا نماینده مردم افغانستان فائق و یا شاهین باشه؟ در حقیقت باید شاهین باشه، به خاطر از اینکه فعلا امارت اسلامی یک حکومت سرپرست داره و تقاضای معیشت که باید هر چی زودتر خود امارت اسلامی هم بعض نرم ها را در سطح بین المللی باید دوباره به میان بگذاره که سوال برانگیز نباشه و بگویند کمی کدام نرم هاست و چی است که باید امارت اسلامی در سطح بین المللی را انجام بده؟ در حقیقت باید حکومت اصلی را، یعنی از سرپرست باید به حکومت اصلی برسن، در اینجا افراد در وجود داشته باشه که بتانه نمایندگی از تمام اقشار مختلف افغانستان بکنه که یکی از خواسته های کشورهای غربی هم است. نه تنها این کار بکنه به خاطر از اینکه سوال برانگیز دیگه باقی نمانه، بلکه دیگر جهات هایی که غیر قانونی بودن یا تجربه ناکامی که در افغانستان بودن، اونا دیگه حق از این مسئله رو نداشته باشن که بگن ما نماینده های برحق مردم افغانستان هستیم. دکتر صاحب، شما فائق زمانی که سازمان ملل انتخاب کرده، این انتخاب سازمان ملل چگونه ارزیابی میکنین؟ یک کار مسخره آمیز است، یک کار بسیار غلط است که اصلا هویت افغانستان زیر سوال میبره. ما نمیتونیم در یک فضا، در یک مجمع، در یک حقوق، در یک نظام ما بتونیم دو نماینده که او از طرف سازمان ملل انتخاب شود. یا البته شما تاریخ دیپلماسی را بخونید، در تمام کشورها چنین یک حالت به وجود نیامده و ما نمیدانیم که با کدام حق پیش از اینکه این مسئله برملا شود، پیش از اینکه اینا تعیین کنن،
باید حکومت سرپرست با ملل متحد که نمایندهش فعلا هم در کابل هستن به تفاهم برسونه، بگویند که اینمی از لحاظ حقوقی چقدر وجوهات خوب داره، بدیهایی مشکلی که داره. وجود داره دکتر صاحب در وجود فائق چی است که نمیتونه نمایندگی از افغانستان بکنه؟ ما در وجود شخص چیز را نمیبینیم، ما سیستم و پروسه کار باید مد نظر بگیریم. یک دولت که بتانه تمام افغانستان تحت سرپرستی خود داشته باشه و بتانه که افغانستان هم امنیتش به وجود بیاره، بتانه در تعامل با تمام کشورها به پیش بره و آهسته آهسته همی روند هم به پیش هم میره، پس چی ضرورت است که یک سازمان که خودش هم از بنیاد به اثر تفاهم به وجود آمده، یعنی سازمان ملل با تفاهم تمام کشورهای دنیا به وجود آمده و افغانستان یکی از کشورهای بنیانگذار از این مسئله است، چطور میتونه که سازمان ملل بر افغانستان که فعلا امنیت وجود داره، فعلا در افغانستان یعنی با وجود از یک تحریم وجود داره، تمام خواسته های مسیر تکامل به پیش میبره و تمام تعهدات هم میخوای از طریق معاملات سیاسی حل کنه، دکتر چطور صاحب میتونه که ملل متحد نماینده تعیین کنه؟ فائق باید خودش چی میکرد زمانی که معرفی شده در سازمان ملل؟ آیا میپذیرفت یا نه؟ ببینین خود فائق رو نمیخویم در مورد شخصیت خودش صحبت کنم، ولی اکثر افراد که روی از امی حالت های نابسامانی های سیاسی که در افغانستان وجود داشته است، چنانچه در دوره اول قدرت ربانی و جنگ های داخلی افغانستان همه طور یک حالت به وجود آمد و امی لحظه باید دکتر عبدالله و کسایی که خیانت به این مملکت کردن جوابگو باشند که شما چطور تانستن در حالت که یک جزیره که بسیار خرد را در قد بود یا مثلا در شمال در یک گوشه بودین، شما نمایندگی از تمام ملت افغانستان میکردین و این را قصدی به عنوان نوکرای زرخرید استعمار رو نامدن در داخل افغانستان یک دوره را تحمیل کردن بالای مردم افغانستان و مردم جنگ ها را تحمل کردن، کشته ها دادن و به این رقم تا هنوز هم تقسیم قدرت میکنن. ببخشید یک مطلب باید برتان بگم که با تقسیم قدرت ما نمیتونیم نظام مردمی را در افغانستان اعاده کنیم و این یک کار بسیار خلاف قانون اساسی است. اخیار صاحب فائق فاصله لنډی کړي که فاصله را مستکړي د نړیوالو د اسلامي امارات ترمنځ. بسم الله الرحمن الرحیم. ګورې د ملګرو ملتونو په سازمان کې باید هغه څوک د یو هیواد نمایندګي وکړي چې دغه هیواد د حکومت او حاکمیت د خوا نه معرفي شوی وي، دغه حکومت سره دغه حکومت یا هیواد سره اړیکې وي، تګ راتګ وي، د ولسونو ستونزې ورسوي هغوی ته او د هغوی غوښتنې او تقاضاوې هغه هیواد ته ورسوي. د یو هیواد نمایندګي د داسې یو هیواد چې هغې کې اتباع وي، هغې کې قانون وي، هغې کې مقررات وي، جغرافیه وي، محدوده وي، د دغسې یو محدودي او د هیواد نمایندګي خپله وایي چې زه د افغانستان استازی یم. د استازیتوب ادعا باید ثابته شي. زه د دننه پوښتنه کوم، آیا دی کولی شي چې په د افغانستان په دغه شپږ سوه پنځوس زره څو سوه کیلومتره مربع خاوره کې یو انچ خاوره ته را ننوځي؟ دی کولی شي د تمام افغانستان په تمام جغرافیه کې د یو چا سره یو اړیکه نیولی شي، یو چا سره خبرې کولی شي، د یو چا مشکل حل کولی شي، یو چا ته د افغانستان ویزه اخیستی شي، یو څوک افغانستان ته را معرفي کولی شي، د ملګرو ملتونو یو غوښتنه یو د هغوی یو قطعنامه افغانستان سره شریکولی شي. خپله ملګرو ملتونو انتخاب کړی یم، ځکه استازی یم. و دی د افغانستان استازی ده، که دی د ملګرو ملتونو خاص نماینده ده د افغانستان دپاره، که دی د افغانستان دپاره د ملګرو ملتونو خاص استازی وي، نو بیا خو سمه ده چې هغوی به معرفي کړی وي، بیا د هغوی حق ده. که چیرې دی د افغانستان استازی ځان ګڼي، د افغانستان د خلکو استازی ځان ګڼي، نو بیا خو به د افغان اړخ معرفي کړي، بیا خو دا ولې ملګرو ملتونو دا انتخاب کړی؟ نه هغوی انتخاب کړی ده، نه هغوی راوستی ده. خبر دا ده چې د تېر حکومت
د سکون وروسته مغز کې پاتې ده، او اوسنی حکومت او حاکمیت دا د ملګرو ملتونو د خوا نه د نړۍ د خوا نه په رسمیت نه پېژندل کېږي. نو هغه چوکۍ چې وه دې ورته مخکې معرفي شوی و، اوسنی حکومت نړۍ په رسمیت نه پېژني، هماغسې دی پاتې ده، او ده هماغه د رباني او د نورو د خوی او عادت سره سم ځان د چوکۍ پر سرخ کړی ده. په تیر د رباني په تیر حکومت کې 95% خاوره د امارت سره وه، د په بدخشان کې و، کنه به په کوناب کې و، کنه به په تاجکستان کې و، خو ځان به ځان ته به جمهوري نوم ورکوه. په 95% خاوره سره نه وه، 2% حتی ورسره نه وه. او په هغه وخت کې چې دی په د کابل کې د ده حکومت و حاکمیت و په تیر حکومت په تنظیمي جګړو کې، په هماغه وخت کې به په محمود خان د هغوی سره نه وه. دا نه دا دغه مونږ تاسو په کومه سیمه کې ناست و، دا د حزب اسلامي سره وه، او 500 متره کې ارګ ده، 500 متره د ارګ په 500 متره کې د حکومت نه و، خو دلته د جمهور رئیس نوم ورکوه. دا خو د دوی عادت ده، دا خو د دوی خوی ده، خو نه نمایندګي کوي. دا خوی باید وساتل سي که لرې سي؟ نه، دا خو هماغسې تدویر صاحب ورته اشاره وکړه، دا په ځان پورې مسخره ده، دا ځان پورې منګنډې دي، دا د ځان توهین ده، د افغانانو توهین ده، د مقام توهین ده، د جغرافیې توهین ده، د ولس توهین ده. اما د استاد رباني په اړه خو د ده پلویان وایي د افغانستان په تاریخ کې لومړنی رئیس جمهور ده چې په سلامیز ډول یې واک پخواني ولسمشر کرزي ته ور وسپاره. ګورئ، که ده واقعا په سلامیزه توګه واک سپاره، نو دیارمس یو اویا که چې موجودی په کابل کې د دوه میاشتو لپاره سرپرست یا موقت ولسمشر و، څنګه یې هغه د دوه میاشتو وخت هم پوره نه و چې اخترونه یې ورته ورکړه، مسعود و رباني و د دوه قمندانانو موجودی ته وویل چې دغه سبا ته باید ارګ پرېږدي. که دا په مستنمت امیر د توګه د واک انتقالوه، نو په دې تېر حکومت کې د سپتمبر د پیښو نه وړاندې څنګه تر څنګور کنه د امارت سره وجنګېده. بیا که د انتقانه د اوس خو چې د کردي ته وک وسپاره، دا چا جمهور رئیس کړی و؟ دا جمهور رئیس نه و، دا دته د پنجشیریانو په زور باندې، د ټنګوانو په زور باندې د دې کې څوره د کېناسته، او ته وکته چې امریکایان دي، وکړه چې ناټو ده، وکتئ چې اوس هغه د نن د دیارمه سوه دوه اویو درې اویو پنځه اویو وختونه نه دي، اوس شرایط تغییر دی، اوس واک د امریکایانو ده، اوس اقتدار د امریکایانو ده، د ناټو ده، احصاف ده، هغه څوک به په واک کې نه چې امریکا یې غواړي، احصاف یې غواړي، ناټو غواړي. امریکا احصاف او ناټو راباندې نه غوښته، کرزی یې غوښته. که به راباندې په دې پوهېده چې که کوچنی اصرار او ټینګار وکړم سبا ته ارګ بمبار کېږي، سبا ته وژن کېږم، سبا ته در به در کېږم. د استاد رباني په اړه بیا یو بل سوال هم ده، بیا بېرته خپل باز ته راوګرځو. په هغه وخت کې خلیلزاد وایي جالب ماته دا و چې حتی هغه هېوادونه چې متحد وو دوی استاد رباني نه غوښت، لکه پاکستان او ایران. ځکه نه غوښته چې پاکستان هم په دې پوهېده، ایران هم په دې پوهېده چې دی د افغانانو نه مشر نه ده، نمایندګي نه شي کوی، د رعیت د حمایت نه برخمن نه ده، افغانان نه غواړي، ټوپک سنګار ده، جنګ سنګار ده، د مافیا غړی ده، غاصب ده، وطن فروشه ده، زمیر فروشه ده، او هغه که د پردیو نوکر ده، په د اقتدار په خاطر باندې جګړې ته دوام ورکړی ده، قدرت غصب کړی ده، نه د ایران به درد خوري، بیا د جاسوسۍ نه د پاکستان به درد خوري، د نورو په نړۍ به درد خوري. نو ښکاره خبره چې هغوی نه منم. فایق په تیرو دریو کلو کې افغانستان ته ګټه رسولې که تاوان؟ ګوري، ګټه خو بیخي نشته. تاسو ما د ګټه وښي څه کومه ګټه کړې ده؟ د افغانستان کومه نمایندګي کړې ده؟ د نړۍ کوم پیغام افغانستان ته راوړی ده؟ د افغانستان دپاره د ده د دستاورد یا د ده د نثرونو یو ټکی د څوک ووایي راته چې په دغه دریو کلو کې فایق د ملګرو ملتونو په سازمان کې نه ده، د افغانانو د په دغه ګټه کړې ده، دغه پیغام راوړی ده. کله چې پاکستان شکایت کوي له افغانستان څخه چې موږ ته ګواښ ده، په هغه ځای کې فایق هم د پاکستان طرفداري کوي د افغانستان په مخالفت کې. دا خو دوی هم دغسې د پردیو نوکران د محقق به ناست په افغانستان کې وو، او د نغاره به د ایران و، هغه ناست په افغانستان کې وو، او کار به زنبینو فاطمیون ته کوه، نه په افغانستان کې وفادار به نور ته و. دغسې فایق دغسې دوی خو دوی دي دوی ځان افغانان نه ګڼي،
څوک چې ځان افغان نه ګڼي، څوک چې د وطن غړی ځان نه ګڼي، تبه ځان نه ګڼي، د دې وطن هویت نه مني، د دې وطن نوم نه مني، د دې وطن تاریخ نه مني، د دې وطن ارزښتونه نه مني، نو هغه به د وطن شتون که د دفاع کوي څوک نه وي د افغانستان په نمایندګي. ګورې داسې فکر که اوس څوک نشته، ده یو معاش به اخلي او په روانه را به پیسې پیدا کوي، اوس هم څوک نشته. اوس د کوم مثبت کار کړی ده افغانستان، د کوم مسترړونه کړی ده، کوم دستاورد، کوم نمایندګي د افغانستان په ګټه باندې کوم اقدام، فکر کوم که اوس هم څوک نه وي. مننه کوم غازی خیل صاحب، دا جنجال به تر کله دوام پیدا کوي د اسلامي امارت او د ملګرو ملتونو ترمنځ؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام کوم ټولو ته. ښه، دا خو جنجال دی او دغه دا دی چې اوس امارات په دې ارتباط باندې څومره جدي دی او بدیلې لارې ورسره څه دي که نه، ځکه دوی خو درې ځله درخواستي ورکړې ده او درې ځله درخواستي رد شوې ده چې دا څوکۍ د افغانستان دوی ته نه ده سپارل شوې. اصولا خو داسې د اداري پروسیجر داسې چې دولت یو مکتوب ورکوي او درخواستي ورکوي، هغه بیا د امنیت شورا یې ګوري، که د هغوی لخوا نه ومنل شي بیا یې د ملل متحد سرمنشي ته وړاندې کوي. نو بیا هغوی اوس ملګرو ملتونه په دې باندې پوهېږي چې فایق د چا لخوا نه ټاکل شوی، هغه خلک اوس چیرته دي، څوک په حق دي، ملګرو ملتونه که اسلامي امارات؟ داسې ده چې کله ته درخواستي ورکوې، په یو درخواستي ده چې هغه فارم ډکې اپلیکیشن ورته وایي، بل مکتوب ورکوې. چې کله ته مکتوب ورکوې د یو دولت په صفت باندې، ته ورته وایي چې زه د ملګرو ملتونو ټول هغه منم، قوانین شرایط هغه ټول منم. نو دغه کې خو بیا ډیر شیان نازي کنه. نو اوس حکومت د افغانستان څه نه یم خبر چې داسې یو شی پکې لیکلی چې موږ د ملګرو ملتونو دوی په وار وار غږ کوي چې زموږ استازی شاهین ده، تاسې ومنئ هغه ردی. خو دا ښاغلی شاهین یې نومولی دی، خو ما د مکتوب وویلی چې په هغه مکتوب اما ملګري ملتونه وایي که چیرې موږ استازی ومنو، دا په دې معنا چې موږ په رسمیت وپېژندل. بدون له شکه، خو د شرایط رسمیت پېژندنې لپاره کوم دي؟ آیا دې حکومت هغه شرایط پوره کړي دي که یې نه دي پوره کړي؟ که نه، دا مهمه موضوع. بله موضوع خو ملګري ملتونه خو په تاریخي لحاظ به که تاسو وګورئ، افغانستان خو د لومړنیو هېوادونو څخه و چې د ملګرو ملتونو غړیتوب یې اخیستی دی، او ښاغلی فایق خو کوم حکومت چې ټاکلی و هغه حکومت خو نسکور شوی دی، اوس نشته دی. ملګري ملتونه خپله هم په دې باندې پوهېږي که چیرې اصول وي او دلیل د ملګرو ملتونو دا وي که موږ شاهین ومنو دلته اسلامي امارات، په دې معنا چې موږ په رسمیت وپېژنده، دا قوانین او اصول نه مراتوي. بل اړخ ته چې بیا کله انتقاد دا کېږي چې فایق نه جغرافیه په لاس کې لري، نه صلاحیت لري، نه د ده خبره څوک مني، دا کار چې بیا ملګري ملتونه کوي، آیا اصول یې مراد کړی که اصول یې مات کړی؟ تاسې دا ګوره، اوس دا فلسطین یو هیواد دی او په 1988 کال کې د 193 د ملګرو ملتونو د غړو نه 139 هیوادونو رایه ورکړه چې د فلسطین باید استازی ولري. ولې امریکا مخالفت وکړه؟ مخالفت یې دا و چې فلسطین دی د اسرائیلو سره خپل جنجال حل کړي، بیا به موږ ورته دغه کړو څوکۍ ورکوو. په 2011 کال کې دوی ته د ناظر څوکۍ ورکړل شو فلسطین ته، په دې سیال کې چې هغوی ډېره غټه رایه لري هلته، یعنې په ملګرو ملتونو کې. په 2012 کال کې د یونسکو غړیتوب ورته ورکړل شو. یعنې هدف دا دی چې دلته حکومت، زه خو حکومت غړی نه یم، نه پوهېږم چې دلته ډیپلوماسي څه ډول ده. یعنې بدیلې لارې خو هم شته دی د حکومتونو سره، خو طبعا بدیلې لارې اے اپشن، بی اپشن، سی اپشن. ملګری ملتونه څه کوي؟ دوی څه کوي؟ او که دا یې نه کوي، نو دوی بیا اوس ملګري ملتونه د دوی استازی نه مني. اوس فایق څه ګټه کوي نړیوالو ته او د شاهین شتون څه تاوان رسوي دوی ته؟ خبره داسې ده چې فایق صاحب خو چې دی خو ما وویل چې هغه تیر حکومت ټاکلی و، د هغه خو به نه پوهېږم اړیکې به دلته وي نه به، یا به دوی سره عوامر به مني نه به مني. قطه ده اصلا قطه ده، چې قطه ده، خو یو څوکۍ ده د افغانستان په نوم یې ساتلې ده او بس، ځکه چې افغانستان د مؤسسینو د جملو نه ده، د ملګرو ملتونو هلته دی. نور چې دلته رابطه نه لري او څه کولی نه شي، یا خو نو معلومه خبره ده چې که چیرې ساتل وي د څوکۍ، د افغانستان غږ څومره هلته اوچت شوی؟ نو اوس خو داسې ده چې هغه نماینده چې هغه د دولت لخوا نه ټاکل شوی وي، هغه بیا غږ پورته کولی شي، هغه د حکومت سره رابطه وي، د هغه تاثیر ډیر زیات وي نسبت اوسني ته. اوسنی خو فقط انتقاد به کوي، دنیا به هم انتقاد کوي، دی به هم انتقاد کوي. او کله چې هلته د افغانستان استازی وي، د دولت لخوا نه معرفي شوی چې څوک دلته حاکم وي، څوک دلته حکومت کوي، هغه خو بیا د دنیا او د افغانستان رابطه سره، د افغانستان د خلکو غږ رسوي، رابطه سره قایموي، هغه مشکلات د دنیا چې څه غواړي هغه حکومت ته رسوي، حکومت چې څه غوښتنې هغه دنیا ته رسوي. څومره د افغانستان له عیني واقعیتونو څخه خبر د اوسنی استازی؟
اوسنی استاد خو ته بنار افغان خبر دی، هر څوک په دې باندې پویږي چې وضعیت په خوا څنګه اوس څنګه دی، امنیتی برخه کې څه پرمختګ شوی، اقتصاد څنګه دی، سیاست څنګه روان دی، د دنیا سره د افغانستان د ګاونډیانو سره رابطه څنګه ده، ټولو باندې خو اجتماعي ژوند څنګه دی، په دې باندې دا مسایل بیانوي چې معلومات لري کوره معلومات خو لري، خو د سیده چې اوس هغه د چا استازیتوب کوي او دلته چې دوی ورسره رابطه نه لري یا رابطه قطع ده، نو طبعا هغه به هم داسې یو د افغانستان خلک دي، یو دولت دی، واقعیتونه نه وایي. کوره یو د افغانستان د خلکو اوس خو مونږ ډېر سخت بحران کې یو، که نه بېکاري ده، فقر دی، افغانستان کوچکالۍ ځپله دی، د فقر لاندې ډېر خلک ژوند کوي، یو د دې غږ دی، یو سیاسي اړیکې دي د حکومتونو سره، د فایق او د حکومت سره، که نه دا بیا دوه شیان دي سره بیل شیان. فرض کړه چې عمارت تی وی خواته کی فایق نن څه مسولیت لري د افغانستان پر وړاندې څه باید وایي؟ خاطه خود افغانستان استازي ټاکل شوی وو، ټاکل شوی وو او د ارچا یو دینه د شپه کسان دي، درې کسان مخ کې کینی په چوکۍ هغه کې د دوه شاته کینی او درې بیا بدیل وی کدوې نه بیا غوي دغه کې ټول د ملګرو ملتونو کې شپه کسان د افغانستان غړي ټوب کسانی چلته ماموریت مختبیای کنه. اوس خبره دا ده چې د په مؤثریت باندې او د په غیر مؤثریت باندې یا کده چوکۍ دی ولته ولري کوي نه لري، اوس هغه د دوی لکه دوستانو چې اشاره وکړه د تیر حکومت د استاد رباني وخت کې هم غفور ځای صاحب دغه نماینده وو، په داسې حال کې چې ډېره کمه خبره وه ورسره، خو هغه غړیتوب هلته وو، یعنې د افغانستان دغه یې کاو. ښه، اوس راځو دې ته چې هغه باید دوی که نه وي، او مهمه خبره د دولت ده، دلته د امارات اسلامي ده. مخکې له فایق نه اسحاقزی وو، اسحاقزی چې وکته چې زه نسم کولی مثلا مستقیم ارتباط یا حقایق ویم، استعفای ورکړله، هغه ښه اقدام وکړه که ده چې ساتلی. خبره دا ده چې دوی خپله دا سړی باید خپله وجدانا فیصله وکړي چې زه څومره مؤثر یم څومره مؤثر نه یمه، که نه زه مؤثر تمامېدی شم نه شم تمامېدلی، زه څه کولی شم، زما رول څه دی، پخوا څنګه اوس څنګه دی، دا نو د هغوی پورې ارتباط لري. په دا درې کلو کې که چیرې واقعا د افغانستان استازیتوب سوی وای، نن به نړۍ له افغانستان سره په کوم وضعیت کې وو؟ کوره داسې ده، که نه د دنیا شرایط دي، او زما فرضاً د ښځو حقونه دي، د مکتبونو د پوهنتونونو خلاصېدل دي، که نه دا شرایط دي، یو شی چې هغه نه منل کېږي او هغه داسې غیر واقع بینانه یا دغه ډېر به نور شیان وي، خو حکومتونه باید بدیل لارې ولري. درنو لیدونکو دا ما لرو. بیا هم خیر الله تنویر صاحب، دغه شته جنجال څنګه حل کېدلی سي؟ اوس شاهین ملګري ملتونه نه مني، فایق اسلامي امارات، او اوس نظرونه وړاندې سول چې شرایط وجود لري، څوک چې هلته نمایندګي کوي باید له دې خوا صلاحیت ولري، په جغرافیه کې د ده تګ راتګ هر څه مهم دي چې باید وی لري، خو متاسفانه موجوده استازی نه لري. بله، در حقیقت یک پروتوکول و یک لایحه وجود داره در سازمان ملل متحد که نماینده از او کشور صاحب چی صلاحیت ها و صاحب چی خصوصیت های باشد، مطابق به با امو باید انتخاب شود. این ضرور نیست که نام افراد گرفته شود، ولو که اگر آقای شاهین هم نباشه و آقای فایق هم که باید نباشه، میتونه افراد دیگه هم باشه که پیشنهاد شود و خود امارت اسلامی میتونه با سازمان ملل یا نمایندگیشان با UNDP در اینجا مذاکره کنن و بگن که این مسئله را شما حق ندارین از لحاظ قانونی اعلان کنن، و اگه اعلان کنن این قابل قبول بر ما نیست، یک حالت ابهام با وجود میاره. به این خاطر بهتر است که ما از طریق تفاهم افراد خبره را انتخاب کنیم که بتونن نمایندگی از افغانستان، از داشته ها، از هویتش، از سیاست افغانستان و در آینده در روابط خود با سازمان ملل بتونن نمایندگی مردم افغانستان بکنن. تنویر سفتی 3 سال باید نماینده افغانستان کدام مسائل به دنیا پیش میکرد؟ مسائل زیاد بود، چی در سطح بین‌المللی چی در سطح داخلی خود افغانستان، که ما مشکلات بسیار بیش از حد داشتیم، حتی در مسائل بین المنطقه‌ای که افغانستان در ابهام و در مشکلات زیاد گیر مانده بود. ایره نماینده باید به اساس بنیادهای تاریخی، فرهنگی و سیاسی کشور باید حل میکرد، صحبت میکرد، ولو که حتی نماینده قابل قبول بر امارت هم نمی بود، حداقل باید خواسته های مردم ملت افغانستان، مردم و ملت افغانستان باید بیان میکرد. یه کسایی که به نام نماینده تقلبی آمدن در روز نشستن، اینا نمیتونن بیانگر یک نمایندگی خاص باشن و ملت اونا
را قبول نداره. اصلا این افراد بسیار زننده و فاسد و کسایی هستند که نمیتونند در آینده هم ولو که به هر شکلی که دموکراسی طرفدار امریکا را هم در اینجا ما جایگزین کنیم، اونا نمیتونند نماینده افغانستان را بکنند. تای 3 سال و عملا نمایندگی از افغانستان در سازمان ملل که میشه، آیا صدای افغانستان بلند است یا خاموش؟ هیچ اصلا صدای وجود نداره. افغانستان تصمیم میشه دیگران میگیرن. تمام جلسات در سراسر دنیا که در مورد افغانستان صورت میگیره از طریق گرایش های سیاسی صورت میگیره و اصلا از افغانستان کسی که به عنوان نماینده افغانستان باشه یا بتونه خواسته های مردم ملت افغانستان بیان کنه وجود نداره. دیگه مسائل باید بنیادی مطرح شود. ما چی میتونیم بر افغانستان بکنیم؟ بر افغانستان تا هنوز هیچ کار صورت نگرفت. ما تنها کمک های بشری را نمیتونیم بگیم که کمک بر افغانستان است. اینا اصلا در روابط خود اصلا سازمان ملل ناکام است. سازمان ملل تا حال نتانسته او کارهایی را که باید به خاطر ایجاد یک تعامل و تعادل سیاسی در افغانستان انجام بده انجام نداده. تنویر صاحب، زمانی که خواست امارت اسلامی پذیرفته نمیشه که میگه نماینده واقعی افغانستان شاهین است، چی باید بکنه در مقابل تصمیم سازمان ملل که فعلا گرفته؟ اصلا همین مسئله را هم نباید پیش از پیش اعلان میکرد. تا وقتی که نماینده اگریمانش از طرف سازمان ملل پذیرفته نشد، درست نیست که اینا در رسانه ها او را مطرح کنند که نماینده ما فلان شخص است یا فلان شخص. باید تمام مسائل از مجرای دیپلماتیک، اما طور که سفیرها انتخاب میشن، نماینده دائمی افغانستان در سازمان ملل هم باید به اون طریق معرفی شوه و قابل قبول از طرف خود سرمنشی ملل متحد باشه و این در رای هم گذاشته شوه. اینطور نمیشه که ما پیش از پیش فقط از دو طرف رسمان گرفتیم کش میکنیم. این اصلا دیپلماسی نیست. سفارت ها هم از بعضی هایشان که میتونیم مثال یک کسی به نام باختری است در اتریش، فعلا میگه که من نماینده جمهوریت هستم، من نمایندگی از امارات نمیکنم. میره شما چی میگین؟ یک نوع یاغیگری است، یک کار غیر قانونی است و اینا از خلای سیاسی که فعلا در افغانستان وجود داره که افغانستان به رسمیت شناخته نشده و به این خاطر ای افراد کلگیشان منیجر جان باختری که اصلا خب یک سکرتر آقای اسپندا بود در وزارت خارجه، دیگه زیادتر از اون چی نبود و همه میشناسمش. یعنی اونا نباید به این سماجت و به این یک دندگی کوشش کنن که خود نماینده مردم افغانستان بگوین. اینا باید خودشان هم باید حداقل دل بر مردم افغانستان بسوزانن که ما بر افغانستان چی کرده میتونیم، آیا ما میتونیم نماینده باشیم یا نباشیم. به شکل باجگیری نباید اینا سفارت ها را یا پست های اساس سیاسی را اینا به اصطلاح عام جر کنن یا بگیرن. به این خاطر ما اولین کار که در افغانستان انجام میدیم ایسته که دولت افغانستان یا امارت اسلامی افغانستان باید حکومت اصلی خود باید اعلان کنه و کسایی باشه که افراد شایسته باشه و این باعث از این میشه که خود به خود در نمایندگی سیاسی افغانستان در سراسر دنیا تغییر از طریق مجلس سیاسی دکتر سیب بوجود. آخرین سوال در این بخش، نماینده دائمی رو شما چی نظر دارین زمانی که سازمان ملل میگه ما میخواییم در افغانستان انتخاب کنیم؟ آیا شما خبر دارین که سازمان ملل کدام نماینده دائمی در کدام کشور داشته باشه به جز از اینکه حالت جنگ باشه؟ ما نماینده دائمی ضرورت به این نداریم. خود نمایندگی سازمان ملل در افغانستان میتونه نمایندگی از تمام ابعاد مختلفی کمک ها، روابط و تعاملات سیاسی داشته باشن، نه ای که اونا یک کمیشنر خاص تعیین کنن که اونا بتونن جوابگوی به اصطلاح خود سازمان ملل که ادعا داره که اونا بتونن به حساب نمایندگی کنن از مردم افغانستان. تشکر. یک کسی که از طرف سازمان ملل تعیین میشه و قابل قبول بر ملت افغانستان نباشه، هیچ وقت نمیتونه نمایندگی از مردم افغانستان بکنه و این یک کار خلاف قانون است. اخیار سب دائمی استاز شکل په افغانستان کې څنګه بولی تاسو د ملګرو ملتونو لخوا؟ وری وړاندې هم ورته دوستانو اشاره وکړه، ځانګړی استاز چې د ملګرو ملتونو د خوند انتخابیږي دا پاره شرایط کې پاره ظروف کې چې په هیواد کې
انرشی وی، بینظمی وی، کورنی جگری وی، یو هیواد ادبا په خبر سره نه ټونګیږي، قانون نه وي، حاکمیت نه وي، موږ کو توائفی وی، انرشی وی، مګر د ربانی تش په نوم حکومت کې په دیارنګ سو یو یو نه ته پنځه وی پورې چې کو سو کی و موږ کو توائفی و قومندان څنګه ری و ټوپک څنګه ری و ننګرهار کې ځان د حکومت او ایرات کې ځان د حکومت او مزار کې ځان د حکومت او په خیرخانه کې ځان د حکومت او په دې دا زه کوم تاسو نه څه بده دي ځان د حکومت او په دې د عبدالحق چرې نه خواته به حکومت واک نه و په دغه شرایط کې د منګور موته د خانه اساس ټاکل کیږي اوس په افغانستان کې یو حکومت د یو قومنده د اتحاد د پرمنبرداري د د وخانونه ته تر درنج پورې دا ته د تورخمونه ته تر هرات پورې یو خبره ده د امیر او د افغانستان د اوسنی زعیم خبره څوک پزمګه غوردبه نشي وزیر موین رئیس مراتب دي سر مراتبيږي او اقتصادي پروژې د هر ورځ په تیردو سر په مخ باندې دي امن شته ټیکاو شته ثبات شته ده نو په دغه شرایطو کې د خاص اساس د ټاکن به د دین چې افغانستان نړۍ ته په جنگ کې خین هواد معرفي کړي داس ته اثر کړي چې ګویا افغانستان اوس په جنگ کې د شرایط به خینې دي به نظمی ده انرشی ده اخیار سیب کله چې مرکزی حکومت وجود لري جغرافیا لوی قومندې کنټرولېږي یا نور مسایل چې باید حکومت ولري بیا ولی ملګری ملتونه دایمي استازي ټاکي دا ځکه چې دوی غواړي چې د افغانستان اوسنی حکومت دا کمزور معرفي کړي غواړي چې افغانستان بې اندازه معرفي کړي بې قومندي معرفي کړي به اوس هم د افغانستان شرایط بحراني معرفي کړي د ټکو نه تش معرفي کړي او د منګور متونو اکثره غړي د اوسنۍ عمارت د اوسنۍ زحمت نه غواړي د دې سره ورانه ده دا کمزور معرفي کړي د غواړي اما دا معنا ورکی لکه کوم شخصات تاسو وویل دوی نه مني یا دوی په نظر په کچه باندې حکومت نه درامسته سوی د منګور متونو د سازمان شاوخوا 200 غړي دي دا غونډ تصمیم نیونکي نه دي دوی غونډ ته نه راځي دوی غونډ دوی پرایګري کې ګډون نه کوي د ملګرو ملتونو د سازمان هغه د امنیت شورا اوسو مهم غړي دي چې همغه ډېره استفاده ترې کوي په سر کې امریکا ده یعنې ملګرو ملتونو په اوسنیو شرایطو کې دا فکر وکړ چې د امریکا د دارالانشا ریاست یا د امریکا د جمهور رئیس د دفتر ریاست دغه څه حیثیت لري څه چې غور دوی هماغه څه کوي دغه د خبر نه وځي اما له دې خبرې سره چین او روسیې مخالفت کړی وای کله چې اسلامي امارت راځي نه موږ برای نه درکو نو خو همدغه وجه ده چې دا کار تر اوسه بروزنده ده چین او روس دواړه د ویټو حق لري د نه چر د می غړي دي د نړۍ په کچه مهم هیوادونه دي او هغه هیوادونه دي چې د امریکا او د برتانی او فرانسې او د دین نور هیوادونو د کتازي مخنی فدوغي هر روا او ناروا نه نغمي د وی هر ناروا پر یو تو کوي ملګری ملتونه وای چې موږ استاد په دې خاطر ټاکو چې د افغانستان وضعیت له نږدې وڅاري نو په افغانستان کې د یونما دفتر شته د یونما د دفتر په چوکاټ کې تقریبا ډیر مهمه برخې دي دیرنګس مهمه برخه د بشري حقوقو ځانته اړه ده د انکشافي ځانته اړه ده یونیسف ده یونیټفیر ده د مجرونو برخه ده فهد برخه ده دبليو اف پی پکې ده نړیوال غذایي سیستم پکې ده دبليو اچ او پکې ده د فهد برخه پکې ده دغه سي د سياسي اساس بدی چې مستقیمه سياسي برخه کار کوي هغه شته د مرګوم مشره ترکینی ورودتون بوي مشره ده مرګ بوت ځنګ ماوین ده په سياسي برخه کې هغه دې ده کې اکینی راپورونه جوړي د مشره ترکینی سي شي د افغانستان راپور نړۍ ته ورکوېش دوی ته ورکوېش نو دا کار چې دوی کوم هدف ته پرورړي هغه هدف هم د اوس تر سره کوي ولی اسلامي امارات مخالفت لري لته نه ویره لري ځکه وجه خره د مدرتوي چې
افغانستان کې ټیکاو ده، افغانستان کې امن ده، افغانستان کې اقتصادي پرمختګ ده، افغانستان کې سیاسي پرمختګونه روان دي، په افغانستان کې اوس د پرمختګ او د انکشاف کارونه روان دي، او ورور په پښو درېږي. د پرون د اروپا نه ځینې افغانان چې ډېرې مطرحې سرې ډېرې کار سرې پکې وي، رغین و زموږ سره ناست و، هغه به وي مونږ به اعتراف کوو چې په عمارت کې په دغه دریو کانو کې چې کوم پرمختګونه شوي، کوم پروژې ترسره شوي دي، که افغانستان څومره پرمختګ کړی ده په تېرو شلو کانو کې دومره کار نه دی شوی. حتی د دغه پرمختګونه د هغه وخت سره چې ټکنوکراتان په کې وو، بیوروکراتان په کې وو، د نړیوالو په کې وو، امریکا وو، ناټو وو، ایساف وو، او د دوی په استنه روزل شوي کسان په کې وو، او د هغو نه اصولي پرمختګونه ډېر دي. آیا نړیوالو ملګري ملتونه دا وضعیت نه ویني؟ ښه یې ویني، په هر څه خبرېږي. خو ما درته وویل چې هغه هېوادونه چې د ملګرو ملتونو واګ د هغوی سره ده، مطرح هېوادونه دي، هغوی دغه وضعیت اما د دوی دلیل بیا دا ده چې موږ غواړو افغانستان جوړ سي، افغانستان پرمختګ وکړي. دغه زموږ انتقادات هم شخصي نه دي، دا د افغان ولس انتقادات دي چې غواړي. که دوی د افغانستان پرمختګ غواړي، که د هېواد ټیکاو غواړي، امنیت غواړي، ثبات غواړي، د افغانانو نور ضرورتونه نه غواړي، د افغانانو په کړنه باندې اکتفا کوي، خو راځي چې په افغانانو سره د انکشافي مرستې وکړي، اقتصادي مرستې ورسره وکړي، سیاسي مرستې ورسره وکړي، د موجوده حاکمیت د په رسمیت وپېژني، صحیح ده، خپلې غوښتنې دې ورسره مطرح کړي، هغه غوښتنې چې منطقي دي، شرعي دي، د افغانانو د چوکاټ سره برابر دي، دا د مر سره مطرح کړي. نو افغانان ته خو جزا نه ورکوي، دوی خو افغانان ته جزا ورکوي، پر څه بده دې پېژني؟ افغانان ته څوک ویزه نه ورکوي، پاسپورت د نړۍ په آخري کچه کې ده، په ایران کې وژن کېږي، په ترکیه کې وژن کېږي، په پاکستان کې وژن کېږي، د ورځېر باندې بندې دي، تاجرات ورباندې ډېر دي، قیدات ورباندې ډېر دي، پیسې پیسې د امریکایانو د دوکانه منجمد شوي دي، د پرمختګونو مخه نیول شوې ده، بانکي اکاونټونه بند دي، څوک ورسره مرسته نه شي کوی. هغه یو لوی بچاره چې په برتانیا او په سویډن یا په بلجیم کې د افغان غریب زوی مزدوري وکړي، پیسې غواړي کور سره د میاشتې یو سو دوه سوه ډالر کومک وکړي، هماغه نه شي کوی. نو افغانان څنګه پرمختګ کوي؟ مننه کوم درنو لیدونکو، دا مه لرو. بیا هم خیر الاس غازی خیل صاحب، ملګری ملتونه باید په افغانستان کې دایمي استازي وټاکي کنه؟ ښه، خاص استازي هم هدف ته ده، خاطر سي ده چې قویم ټاکي کنه، که حکومت همکاري ونه کی بیا هم پرمختګ نشي کولای کنه، او کدا ټاکل کیږي نو د دې نه مخکې حکومت کمی بدیل لارې لري. یونما برخلیک به څه وي؟ ښه، یونما خو به په خپل ځای دوی کال په کال باندې دوی ماموریت تمدیدی رای ورکوي، دوه ادرسه کولی سي لیو، نو دا خو د سیده چې داغه برخه به بیلې، داغه کار به بیلې، او د دوی کار بیل ده. یونما خو په نورو بخښونو کې کار کوي، یو خاص استازی خدا دی چې هغه د مسلې د حل لپاره سیاسي بې ثباتي او دوی ورته وایي، یا د مخالفینو سر خو زه تعجب په دې باندې کوم چې دا خاص استازی خو د ډاکټر غنی په وخت کې ډېر ضرور، چې هغه وخت کې جنگ ډېر زیات و، بدیل معلوم و، د حکومت بدیل فرزن مخالف معلوم و، طالب و، اوس څوک دی کنه؟ اوس بدیل څوک دی؟ آیا پخواني خلک دي؟ بیا لغو سره مذاکرات حکومت کینی کنه؟ خو خبره دا ده که حکومتونه یا زمونږ حکومت چې اوس حاکم دی، که دا چیرته دغه ونه کې فرضاً په دوحې په ناسته کې دوی اشتراک ونه کړه، بدیل څوک و؟ د افغانستان استازي څوک هلته ناست و کنه؟ په کومه سبې خلک ناست و هلته؟ دوی باید دې ته متوجه اوسیږي که چیرته دوی خاص استازی ورسره همکاري ونه کړي یا یې ونه مني او ملګري ملتونه یې وټاکي، بیا به څه کیږي؟ پرون ولې دوی ملګرو ملتونه ځانګړی استازی ونه ټاکه او نن یې ولې ټاکي؟ خبره دا ده کنه چې اوس حالات څنګه دي، دا خو د حکومتونو وظیفه ده چې حکومتونه په دې باندې پوه شي چې بدیل لارې څه دي، دوی باید له کومې ډیپلوماسۍ نه کار واخلي، دوی باید څه وکړي کنه، دا حکومت په دې باندې دغه کولی شي. افغانان یوه ویره چې له دغه ځانګړي استازی څخه لري، یا د ټاکل کېدو نه، دوی بننسوان یادی چې هغه نتیجه د افغانستان داخلي جنگونه سو، یا هم لخر ابراهیمی یادی چې هغه نتیجه د بن کانفرنس او حکومت سو چې تر ډیره پوری خلک خفه و. نن که بیا ملګری ملتونه ځانګړی استازی ټاکی، تیر تجربه بیا تکراریږي کنه؟
ګوره داسې ده چې دنیا خپلې ګټې لري، هر هیواد خپلې ګټې لري، تا په یاد ولرو. بلکې تاریخ د افغانستان د تاسیو کورې هیڅ دوه سیاسي ډلې یا دوه حزبونه هیڅ کله په خپلو کې سره نه دي جوړ شوي تر څو پورې چې دنیا مداخله نه ده کړې. که د بن کانفرانس دی، که د دینه مخکې و، خط د اتلس میاشتې بن کې هغه دوحه کې مذاکرات ونه شو، خو د مذاکراتو په نتیجه کې یو شی وشو که نه دوه خبرې دي. اسلامي امارت وایي موږ ځانګړی استازی نه منو ځکه چې تاسو په لوی لاس افغانستان بې ثباته دنیا ته وړاندې کوئ. بل دا چې یونما دلته وجود لري هغه کولی سي د افغانستان وضعیت نړیوالو ته ملګرو ملتونو ته ورسوي. په داسې حال کې ضرورت نشته ځانګړي استازي ته، اما ملګري ملتونه وایي چې موږ ځانګړی استازی ټاکو. کوم یو باید ومنو؟ داسې ده چې هغوی خو مذاکرات کوي ملګري ملتونه. اول ته خو داسې ده چې دې نه مخکې دوی چې ټاکه خو هغه د چین او روس تخوانه ویټو شو، هغوی په دې توافق نه لري. اوس خو داسې شوی ده چې په مسکو کې برید شوی ده، چین هم خپل امنیت غم ورسره ډیر زیات دی، چې اوس به د هغوی دریځ څنګه وي، آینده غونډه به څنګه وي. ځکه بله غونډه هم د دوحې را روانه ده چې امارت اسلامي به په هغې کې اشتراک وکړي که ونه کړي. نو دا شیان شته دی، خو دا ټول د وزارت خارجي پورې ارتباط دی. د ځانګړي استازي ټاکل د افغانستان دپاره څنګه یوه تجربه ده؟ ګوره، یو تجربه ده او یو داسې ده چې ځینې کسان دي چې هغه لکه اوس د صحنې نه وتي دي، یا په هغوی باندې څوک حساب نه کوي، یا هغه که په واک کې ډېر لوی و، اوس یې څوک هم نه دي که نه. هغو ته بیرته یوه سا ورکول او هغه خلک بیرته بطرخ کول او هغه نه یو شی جوړول لکه له زیرو نه ملتونو ته څه کول په کار دي اوس دپاره په افغانستان کې؟ ملګري ملتونو خو باید بشري مرستې ډېرې زیاتې کړي، او افغانستان چې کوم بحران کې دی باید په دې په راویستلو کې د افغانانو څومره هغه اصلي ادرس تعقیب کړی ملګرو ملتونو؟ خام بشری مرستې خو طبعا کیږي، د امریکا لخوا هم شوي دي، د ملګرو ملتونو لخوا هم کیږي، روانې دي، دا مرستې کیږي ورسره. خو خبره دا ده چې سیاسي برخه کې باید دغه وشي که نه، مذاکرات شی وشي د حکومت لخوا نه، د یونما سره، د ملګرو ملتونو سره، چې دوی ولې خاص استازی ټاکي. دلته ضرورت ورته شته نشته دی، او قوي په کومه برخه کې څنګه ده، د حکومت کار تفاهم باید څنګه رامنځته شي د ملګرو ملتونو د اسلامي امارت ترمنځ؟ نو داسې ده چې هغوی خو ډېر ټینګار په دې باندې کوي چې یو دغه حکومت انکلوسیو یا همه شموله حکومت ورته وایي که نه، چې په دې کې ټول قومونه ټول خلک وي، دا ښځو حقونه او دغه دا شیان ملګري ملتونه وایي چې دای. نو چې اوس امارت اسلامي څونه دې ته انعطاف پذیره دی، څونه دغه دی که نه، همه شموله حکومت چې دوی غواړي افغانستان ثبات ته بیایي؟ نو ګوره، مونږ د همه شمولو نه هدف د قومونو وي. مونږ خو تېر حکومت ولري په ډاکټر عبدالله ځان ته رئیس جمهور او ډاکټر غني ځان ته دغه وکنه په هغه شکل باندې خو هم نه، خو په دې شکل باندې چې ځینې تخنیکي پوستونه یې هغه باید تخنیکي خلکو ته ورکړي، چې هغه حتمي نه ده چې ډلو ته دې ورکړي. ملګري ملتونه هم دا غواړي چې تخنیکي خلک راشي. ملګري ملتونه خو به ځان ته یو تعریف لري که نه، دا خو زما نظر و. ملګري ملتونه اوس څه غواړي؟ هغې باندې حکومت ښه پوهېږي چې د ملګرو ملتونو اهداف له خاص استازي نه ټاکلو نه څه دی، او د ملګرو ملتونو د همه شموله حکومت نه هدف څه دی. دا سیاسي فشار دی، دا اقتصادي فشار دی، دا څه ډول یو فشار دی؟ غازی خیل صاحب، ستاسو په څېر د افغانانو غوښتنې ومنل سي چې تخنیکي خلک راسي، مسلکي خلک راسي، وطن ته ژمن خلک د همه شمول په نوم، که هغه چې ملګري ملتونه همه شمول غواړي؟ ګوره، ملګري ملتونه خو زه نه پوهېږم چې دوی خو هغه شی وایي که نه، خو د پردې تر شا به طبعا دلته چې تېر حکومتونه پاتې شوي دي هغه له دوی سره ښه دغه لري، خپلې اجنډاوې لري. هر ملک، امریکا، برطانیه، ټول خپلې اجنډاوې لري. خو که حکومتونه خو په هغه باندې پاتې کېږي چې فرضاً د صحت په بخش کې باید ډاکټر وي که نه، په ټکنالوژۍ په برخه کې باید انجینر وي، دغه وي، دغه هر برخه کې حتمي نه ده چې په دې دې په رهبرۍ په لیول کې وي. رهبرۍ کې دې نور خلک وي، خو لاندې تخنیکي پوستونه خو باید تخنیکي ټکنالوژي سره توافق کوي. هغه بیا هم زه فکر نه کوم، ځکه هغه سیاسي دغه دی. ولس ومني که د ملګرو ملتونو؟ ها، ولس مهم دی، د ولس نه خلک مشروعیت اخلي، ولس لومړیتوب لري نسبت بیا به تقابل نه ختمي. زه فکر نه کوم که چیرته ولس دغه وي او بیا دنیا حکومتونه، خو تاسو پوهیږئ چې اول ولسي مشروعیت اسلامي امارت ولس راضي وساتي که نړیوال؟ ښه، دواړه دواړه، ولس هم مهم دی او دنیا مهمه ده. بدون له دنیا د کومک نه به افغانستان نشي کېدلی. مننه کوم غازی خیل صاحب، له تاسو اقیار صاحب او تنویر صاحب درنولدونکو تاوده باسونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. څه چې مو واورېده د میلمنو نظرو، خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.